نو علماء غوښې څه دي زار دي ولې غیبت چې دی که مسلمان کې نو دا داسې ده لکه چې ته د هغه غوښه خورې او چې د یو عالم غیبت دې وکړلو نو د عالم غوښه دې وخوړه او د الله پیغمبر فرمایي مسمومه په دې پسې زار پورې شوي دي وره تعالی رب بخښلی شي خیال کوئ ښه کله کله به بعضې امین د ځان نه مفتیان جوړ کړي نو امین چې د ځان نه مفتی جوړ کړو نو دغه مفتی په لار به لاړ شي کوم مفتی چې خطا شوی دی الله اکبر او امین چې د ځان نه شیخ جوړ کړو نو د هغه شیخ په لار به لاړ شي کوم شیخ چې خطا شوی دی غټ شیخ څوک چې خطا شي شیطانو کنه خیر تیز رکال عبادت کړو شیخ تاسو بوډا ته نه وایي او مفتی څوک بلعام بن باعور ولې د نبی علیہ السلام د موسی علیہ السلام په مقابل کې پاتې دواړه غرق دي بلعام بن باعور هم غرق شوی دی خیال کوئ ښه دا تاسو ته وایم دا تاسو ته وایم او ځان ته وایم الله دې زمام اصلاح وکړي په دې قرآن او ستاسو هم خپل غصې د دباولو لپاره د مسلمان بې عزتي د نه ونشي چېرته یا اهل الكتاب اے د کتاب والو دا څه والله یعلم وانتم لا تعلمون الله خپويږي او تاسو نه پويږئ ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا نو ابراهيم عليه السلام يهودي او نصراني ولكن كان حنيفا مسلما لیکن کلک حنفیو یہ کنا دے درس شروع کېدو نمخ کې یو ځله پروګرام لروانو گاڑی کې هیګ کنا نو بعضې ملګرو به د وابینو تایید کاو بعضې به د دیوبندینو تایید کاو نو ما ورته ویل لکه ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما ابراهيم عليه السلام خو نه يهودي او نه نصراني په دې دور کې تاسو وهابي او دیوبندي کړو چې څوک یې وهابي کوي څوک یې دیوبندي کوي ولكن كان حنيفا د پنځ پیرانو مسله کوي پیږي کنه ولكن كان حنيفا حنيف په معنا څه زه تدریس کې معنا کوم ته ما ته وکړه ناشنا معنا ده زړه باندې خوشاله شي ولكن كان حنيفا لیکن ابراهيم عليه السلام کټر موحد دا معنا احکام القرآن کې ابو عبد الله الانصاری رحمه الله د دې آیات دلاندې ویل حنیف چاته وي الذي يوحد ويحج ويصلي ويختتن ويستقبل القبلة پنځه خبرې کړي څو پنځ پیر تو اوس ګوره الذي يوحد د یو الله توحید بیاناو دیم ويحج حج بیت الله امکاو او یزهی قربانیم کولا ويختتن سنت گریم کړي او نمبر 5 ويستقبل القبلة شپږم مانب کې نشته پاکام 5 ادلیدو ولا كان حنيفا مسلما لیکن وہ ابراہیم علیہ السلام کلک ولاړ په توحید د الله باندې سورہ بقره کې ماتا ته د حنیف د الله په امداد باندې دیار لسمانه کړي هیڅ اوس خو مونږ باندې ورځې کمې شوې ځکه 25 رمضان تبا د الله په امداد قرآن ختمو اوس پاره ډېرې شوې ورځې کمې شوې اوس به زه خیال کوه ولكن كان حنیفا لیکن وہ کلک حنفی کلک ولاړو د الله په توحید باندې مستقیما بلا اله الا الله التمت یومانا دا کړو کلک ولاړو په کلمه د توحید د الله باندې وما كان من المشرکین
نو ابراهيم عليه السلام د مشرکانو نا روح المانی وی په آیت تاریزون بیان الکتاب مشرکون آیات کریمه کی تاریز دے یہود تا اے د کتاب خواندانو تاسو مشرکان وی ابراهيم عليه السلام خو مشرک نو ان اول الناس بابراهيم للذين اتبعوه الله اکبر وقت وقت دیو بویلا منګ ابراهيم عليه السلام په نسل کې راغلیو هغه ته نږدېو جواب ان اول الناس ډېر لایق د خلقنا ډېر نږدې د خلقنا ابراهيم عليه السلام ته په اعتبار د نسب باندې للذین اتبعوا خامخا کسانی چې د تابعداري کړې و د په زمانہ کې وهذا النبي دومانکم او دا پیغمبر متنزدې ده وره زکه چې د اسماعیل علی السلام په اولاد کې ده سبحان الله دیمه معنا للذین اتبعوا ابراهيم علی السلام تا اغه څوک ډېر نږدې دي په نسب کې چې د ابراهيم عليه السلام تابعداري داغه په زمانہ کې کړي وا وهذا النبي اوس د دې پیغمبر تابعداري وکي اوس د چاو کې د دې پیغمبر ولی زکه چې دا پیغمبر او د شریعت چې له موافقته له په شرعه ذکر ابراهيم عليه السلام او د محمد رسول الله د دواړو شریعتونو کې اتفاق ده په اکثر احکامو کې ولذین آمنوا کسان چې ایمان وروړي د امت والا دا ابراهيم عليه السلام ته نږدې دي په اعتبار د تابعداري والله ولي المؤمنين الله ناصر او حافظ د مؤمنانو ده والله ولي بدل څوک نا الناصر والحافظ ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم دې زين رست دریم قباحت بیان اذلالهم للعوام ويهود والنصارى کې الله فرمایي ډېر غلط ګن پکې دا وو چې په خپل خو گمراه عوام هم گمراه کول اے پخپل شو گمراه عوام هم گمراه کول لإذلالهم للعوام ود طائفة من اهل الكتاب خواه غنی یو ډله د کتاب ولونه لو یضلونکم کاش کی چې تاسو لره گمراه کی لکه واقع د معاذ رضی الله تعالی عنہ حذیفه او عمار رضی الله تعالی عنہ چې دې ته ویل زمنګ دین لرا شي حذیفه رضی الله تعالی عنہ ته ویل تاسو په دین کې یو سړی وعده ماته کې نو تاسو ته څه وي هغه ول دا لوی ګناهګار دی هغه ول ما خدای الله سره وعده کړی دا چې الله کوم ورځ د ایمان راوړو نو زبر ایمان نه راوړم کوم ورځ د پیغمبر اومنو نو به د خلاف نکوم او کوم ورځ د قرآن تخپل امام ویلې د دې قرآن نه بغیر په بل چا پسې نظم نا يهود تویل اما حذیفه فقد الصواب حذیفه ویل اوس بی دین شوی دی غد راضی هر چا عمار رضی الله تعالی عنہ ناغه ویل تڅوی هغه ویل ما خو زما ایمان داده چې زه به د مرګ پورې د محمد رسول الله لار پرې نه دم نزیکا وما يضلون الا انفسهم نشي گمراه کولې دیو مگر خپل ځانونو دلته د ضلالت نه مراد ابن جریج ویو الضلاله بمان الهلاك ولی گمراهی عین هلاکت ده گمراهی ترې شفیق الله مونږ هلاکت ده الله دې موږ او تاسو بچ کی وما يضلون الا انفسهم وما يشعرون دون پوي وما يشعرون پڅن پويږي قرطبي ويا بانهم لا يصلون الى اذلال المؤمنين ازبت پروګرامونه جوړي د پاره د عوام د گمراه کولو عوام نشي گمراه کولي ولي عوام مؤمنان د محمد رسول الله دي سبحان الله
یو سړی ځان ته مؤمن وایي چا چې ځان ته موحد ویلی دی هغه د توحید د تنظیم نه نشي تللی که هر څومره دسیسې ورته څوک جوړې کړي پوهېږي که نه پوهېږي چا چې ځان ته موحد ویلی دی هغه به ډله د موحدینو نه پرېږدي که هر څومره دسیسې ورته څوک جوړې کړي تاسو دا زما خبره منئ که نه منئ منئ چې څوک یې نه منئ لاس پورته کړئ ټولې منئ الله دې تاسو له ښایسته ښایسته د دوه پښو غواګانې درکړي الله اکبر صحیح ده که اچھا وما یشعرون دیو نه پوهېږي وما یشعرون او دغه مفتي صاحب له خدای پاک درې غواګانې نورې ورکړي هداسې وخانده دا خندا د ده د ناچارۍ وه ښه تاسو پوه شئ وما یشعرون دیو نه پوهېږي بأنهم لا یصلون إلى إذلال المؤمنین دویمه قرطبي ویا وما یشعرون بصحة الإسلام مع البراهین الواضحة په اسلام باندې الله کار دلائل صحیح دلائل را لېږي خو یهود سره د دې نه چې دې دلایلو ته بیا هم نه ګوري نه پوهېږي یا اهل الكتاب څلورم قباحت یې وګوره اے د کتاب خاوندانو پیغوره ولا ورکوي قباحت یې وایي او شفقت نه ډک ورته خطاب کوي اے د کتاب خاوندانو ته خو د کتاب مولا یې تا څه شروع کړه لما تکفرون بآیات الله په څلورم قباحت باندې پوه شئ الکفر بآیات الله یهود قباحت دار چې دی په الله په آیاتونو باندې کفر کوي ولې تاسو کفر کوئ په آیاتونو د الله باندې والله وانتم تشهدون حال چې تاسو حاضر وي گواهان وي پوهې وي په څه باندې بصحة الآیات التي في كتابكم قرطبي وایو په دې کې صحت د هغه آیاتونو چې تاسو په کتابونو کې وو استاد په کتابونو کې ویل اخر د پیغمبر به محمد رسول الله التقوا آیاتو هغه آیات دی ولې ونه منو الله وایي تاسو په کتابونو کې دا آیاتو چې عبادت غیر الله کفر ده نو به ولید عیسی علی السلام او د عزیر علی السلام شروع کړو مخکشه یا اهل الكتاب لما تلبسون الحق بالباطل پنځم قباحت تبلیغهم للحق اے د کتاب خاوندانو ولې ګډ وډوي حق لا بالباطل د ناروا سره حق او باطل ولې ګډ وډوي زګه خود پنځپیر شیخ نور الله مرقده ذکر کړی ولې ګډوي حق څنګه وایي حق باطل سره ولې ګډ وډوي بدعات سنت د مجتبی سره مخبل غوي سبا محشر کې مجتبی سره اے بدعتي ماما تا چې سنت د بدعات سره ګډ وډ کړ تب قیامت کې مجتبی سره نه ملاوي صلی الله علیه وسلم لما تلبسون الحق بالباطل ولګړوړوي حق لره د باطل سره وتکتموا الحق ولپټوي تاسو حق لره وانتم
تعلمون حال چې تاسو خپويږئ الله چې هغه د باطل سره ګډوډ کړو یا یې حق پټ کړو نو څه سزا یې ده تاسو پوهیږئ نو وړوا بقره شبه او تیر شوی دی کوم ځای چې تیر شوی پاکي ز آیات نمبر نه ښه مګوره او چا صحیح نه کړ یو ګلاس وب سر باندې وراوړل ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. سو نمبر 159 ودلدو وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخرة. شپغم قباحت الاحتيال لارتداد الناس. شپغم قباحت د يهودو داو چې د ساده او سیده مؤمنانو د گمراه کولو د پاره به چلونه جوړول هله او باندې به کول. وقالت طائفه من اهل الكتاب مفسرین ذکر کیا امام حسن او سودی ویا تواطوا 12 حبرا من اليهود. دولس يهودين مولانو یوځه کې ناس فقال بعضهم لبعض ادخلوا في دين محمد صلى الله عليه وسلم باللسان. دولس يهودينو کې ناستا وای راځي لکه خبره ده څوک به تیار شي چې د نبی علی اسلام مجلس لاړ شي سار دوخت او الته وای چې مونږ ایمان راوړو الته وسوي مونږ ایمان راوړو چې مازیګر داخل شو نو به وای چې یاره موږ خدا خپل مولانو سره مشوره وکړه او دا غینم ته پوسوکړو او کتابونه وکاته خدا محمد صلی الله علیه وسلم په هغه صفاتونو باندې موږ ونمندو کوم صفاتونه چې د اخرنی پیغمبرو فلهذا نو مخذو تاسو را سره لاړ شئ تاسو با ساده بدزات سره اړئ. الله د دیو پروګرام جوړ کړي مشوره شو الله د مخ کې نو هیرولې غلا اے مومنانو ور خیال کوي اے مومنانو خیال کوي دا په هر دور کې دسی تاسو به خیال کوي ښا کوي بکنه چې چا باندې کوم طرف ته پړې واړو بس خیال کوي ورا پدنی دي د الله پیغمبر ویلو کا قطع الليل المظلمه دومره پدنی برا شیل کړه شپې تیرې هر طرف نه برا روانه د يهوديت په فتنه د نصرانيت فتنه د موجوسیت فتنه د صابئیت فتنه د جمهوریت فتنه د بدعات فتنه د رسم او د رواج فتنه د ظلم او د بربریت فتنه د سینې چې څوک د خپل فتنه کې شکار وګرځي. زموږ استاد کار څه دی الا اشاعت والوں کی پہچان القرآن اللہ تصویر سے ہوگی اشاعت والوں کی پہچان اشاعت والوں کا قرآن دے منگ بچا کے چکار دے یا څوک ژوند کېږي ژوندې دي شي کو څوک مړ کېږي مړلی شي زمونږ پچا کې څه کار دی که څوک مفتی کېږي مفتی دي شي که څوک مولا کېږي مولا دي شي موږ د قرآن ملنګان یو الله دې موږ له مرګ د قرآن په درسونو باندې راولي صحیح ده که شکار نشئ. وقالت طائفة من أهل الكتاب
ویلی ډلې د کتاب والونا آمنو ایمان راوړی بالذي فاغت سبانه انزل چې نازل شوی دی علی الذین فاکسانو باندې آمنو چې ایمان راوړی دی وجه النهار یو حصہ د ورځ کې وکفروا آخره او کفر وکي په آخره حصہ کې کیو جواب اس لیے لعلهم يرجعون تاکہ لوٹ جائے لوگ د دې لپاره چې داخله کوم وګرځي الله ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم ومقبات سره تو تګور کړه ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم وصيتهم بدين المنسوخه وصيتهم بدين المنسوخه ومقبات د يهود داده چې منسوخ دین په باره کې با یو بل توصیت کوي او حکم او فیصله ولا تؤمنوا دیو بویل ایمان مراوړی الا لمن تبع دینکم مگر دا چا چې تابعداري کړي ستاسو د دین باور مکوئ مگر باغ چا چې ستاسو د دین اتباع کړي ول چې د يهودو نه غیر په چا باندې اعتماد ونه کړو دسی نن مؤمنات کم ذل ورسېره کافرانو سیتونه د پخوا نه دادي چې د مؤمنانو باندې اعتماد مکوئ اے ساده لو مؤمنانو تاسو ولې په کافرانو باندې دې صورت کې رست قواعد را روان دي اے د ایمان والو لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم بطانة من دراز ملګری چې ده خپل ملګرو نه غیر ببل څوک نه جوړي خپل ملګری باندې څوک مخلص مؤمن موحد هیڅ کنه اسی د بوسوس خې چې ده نو هغه بد ځان نه مرګره کې بوسوس خې دی نه کنه په خورې د بوس تاسو د بوس خې دی ها نه مړه ته زموږ وطنونو کې موږ د بوسوس خې دی ته یو دا غوا چې لنګ شکل کله دا غینه بچي مرشي بچي دي چې مرشي غوا به نه ودرېږي نو موږ د چالو کو چې دا غینه څرمنو باسو د اسخینه هغه د بوسو نړګه کو به ته وګڼو او دې په خو کې ولرګي کېدو نو غوا کې خو عقل نشته شعور دی پکې ناقص خې ولا اسف مخې ته ودرو هغه دا زما بچي اوس قلال ولاړې به رالوش اوس به پوه شي ګډه زمړه ګډه بل چشته وي تاسو نه خپل پښتو راکشئ د دې وجه زمونږه خلک چې یو بل ته دباب کې څو ورې د بوسوس خیر نه وي جوړو وګوره بیا باسي بوتي ٹھیک کړه فقول بدی او نور بدی الله اکبر ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم ایمان مراړی مگر باور مکوئ مگر فاچا چې تابعداري کړی ستاسو د دین قلت او پیغمبر ان الهدى هدى الله یقینا هدایت د الله چې دا کامل هدایت دی دا دین د محمد رسول الله یهودیت نم غرده نصرانیت نم غرده مجوسیت نم غرده دا منځ کې ادخال الهی وزړ ذللاش ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم ايوتا احد مثل ما اوتيتم ګوره آیات آسان حل کا دیو بویلا تابع ایمان مراوړی مگر د هغه چا یقین مکوئ د چا په خبره باندې مگر د هغه چا چې تاسو د دین تابعداري کړی ولی د بل چا یقین مکوئ ایوتا دلته ځل دوه معنی یو د دې د وجنه چې ور بکللې شي احدن یو تنتا
دلیل مثل ما اوتیتم پشان دا اغا دلیل بانی چه تاسو دا درکلی شوی تاسو خو مسئله لیدلی دا پا تورات کی چه دا پیغمبر پا حق دے نو اغی بیموینی چه دا پیغمبر پا حق دے ٹھیک ہے کنا تاسو خو زدد نمن ہے اغا خو الفتی دی اغا خو چه دی الفتی دی زڑنے پی بیللی پا نبی علیہ السلام بے بے دے چاپل آرم روان نڑی نکتواری کوئی نشوی دویما دلتا ایو تاکید دی حمزی نمخ کے بلا حمزہ دے حمزی نمخ کی تشے دا بلا حمزہ دا ایو تا آیا تاسو کو خوی دا خبرہ چور کلیشی او تنتا پشان دا اغیبانی چدر کلیشیوی تاستا څه مطلب نبوت خو زمنګا ټیکوا به زمنګ نه دا ټیکلاړه دا عربو تنقل شوا او د دن رسته به بل پیغمبر هم ناراضي قیامت پورې عزت د دیو شروع بیا ایوتا احد مثل ما اوتیتم او یحاجوکم یا وجګړه کې استاسرا عند ربکم پخوادر استاسو کے جواب قلتو آیا پیغمبر ان الفضل بید اللہ یقینا فضل چرے فی اختیار دا اللہ کرے فلاس دا اللہ کرے کما یلیق بشان فضل نمراد دلتا تفسیر زاد المسیر قال ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما یعنی النبوہ فضل دا اللہ نبوت دے دویم تفسیر زاد المسیر یا فضل دا اللہ چی دے الکتاب قرآن دے دریم فضل دا اللہ چی دے الہدا اسلام و ہدایت دے اللہ دے موتاسو پا قرآن و پا ہدا کلکی اور کئی دے لارا چاہتے چی اگاڑی اللہ خاوند پراکتے و پوی ذات دے خاص کئی اللہ پاک پلی میرا بانے بانے یختص برحمته رحمت نمراد امام ابن جوزی ویا درے اقوال دی یو انہا الاسلام عبداللہ ابن عباس و امام مقاتل وی ددین مراد اسلام دے دویم امام مجاہد وی ددین مراد نبوت دے دریم ابن جریج وی ددین مراد القرآن والاسلام خاص کئی اللہ پا قرآن باندے پا اسلام باندے من یشاء چھات چل اللہ اغائی الحمدللہ اوے وی اوستاسو تشی تناستے وی تبلیغ والا حضرات وی منگا او تاسو وی چه اللہ پاک دا جمعی توفیق راکلو او بے خپل خبر تکینولو وی دا اللہ پا منگ بانی خپل فضل او میرا بانی وان سبحان نو چتی قرآن تکینولی نو پتا سی او چه دا قرآن درس نیو باس یو میشتو لورکی نا دا قرآن درس کے او نا دا حدیث نو توی وان چه چلو سوشو دا رحمت نے وہ شڑلی چلی سوکلو دا رحمت نے وہ شڑلی اخپل خبر کرالی برحمتی من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم اللہ خاوند فضل لی دے ومن اہل الكتاب من انت امنه بقنطار ندیز نرست اتم قواعد خیانتهم فی اموال الناس یہود طول مرد مالونو د خلقو کی خیانت کرے پوئے گئی کہ نہ پوئے گئی خوب خونه دے درغلی صبرو کی ضلع تعین تا اول گیر کی روانے ٹھیک ہے کہ ما لموشن نه خسته پتہ نشته چې تاسو کې څه چل دی کنه نور کله خو ډیر زر موشن ومن اهل الكتاب بعض کتاب والونا من انت امنه بقنطار کته امانت ګرو